کابل د افغان کډوالو پر وړاندې د پاکستانی چارواکو وروستی دریز ښکاره ظلم او بربریت وباله. د کورنیو چارو وزارت ملي پولیسو 14مې دورې فراغت غونډې ته په وینا کې د اسلامي امارت لوړ پوړو چارواکو پاکستان تورن کړ چې له افغان کډوالو سره غیر انساني او بشري چلند کوي. مولوي محمد یعقوب مجاهد د افغان کډوالو پر وړاندې د پاکستان وروستۍ پریکړه ناعادلانه او د دواړو هیوادونو د اړیکو پر زیان بللې. زمونږ له خواهش له خپلو پاکستاني وروڼو او ملګرو نه دا دی چې له مهاجرینو سره د بین المللي قوانینو مطابق د ورورګلوۍ په اساس د ښه ګاونډیتوب په اساس او د اخوت او مسلمانۍ په اساس باندې رفتار وکړي. دا کوم عمل چې په دې څو ورځو کې په پاکستان کې روان دی، په کراچۍ، اسلام آباد، پېښور او کډه کې، دا د زغملو وړ نه دی. پاکستان هیواد چې کومه پریکړه کړې ده د افغانانو په حقله او د افغانستان د مهاجرینو په حقله چې دوی به د نومبر تر اولې نیټې پورې د پاکستان څخه وځي، دا پریکړه موږ غندو. دا پریکړه غیر عادلانه، بې انصافه پریکړه ده. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال عباس ستانویزي ټینګار وکړ چې د پاکستان چارواکي دې د خپلې ژبې عفت وساتي او د افغانستان په اړه دې په نړیوالو سټیجونو او بیانونو کې افغانستان ته د ملامتۍ ګوته نه نیسي. مونږ د پاکستان په سیاسینو باندې غږ کوو چې کله دوی سټیجو ته راخیزي، که هغه په کنفرانسونو کې، بین المللي کنفرانسونو کې، مجالسو کوي، کوشش وکړي چې د خپل ژبې عفت مراعت کړي. بې جایه تهمتونه، بې جایه ناحقه واردات په جانب مقابل او خپل ګاونډ مسلمانانو باندې لګول، دا د دې په ځای چې ستونزې حل کړي بلکې نورې هم خرابوي. د افغانستان اسلامي امارت دې ته ژمن دی چې د خپل ګاونډ کې هر مشکل چې وي، که هغه اقتصادي وي، سیاسي وي او امنیتي وي، که موږ ته ضرورت وي، موږ د دعوت کې موږ سره کومک وبه دې لار کې چې څنګه امنیت ټینګي. د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوی محمد یعقوب مجاهد په پاکستان کې له افغان پانګوالو هیواد ته د پانګې د راړولو او انتقال غوښتنه وکړه او ټینګار یې وکړ چې افغان پانګوال او سوداګر دې په دې کار سره د پاکستان اقتصاد ونړوي او ټولو هغو شتمنو افغانانو ته چې په پاکستان کې میشتي غوښتنه کوو چې عاجل خپله ټوله شتمني، خپله ټوله پانګه چې هلته یې مصرف کړې ده، هغه افغانستان ته رانقل کړي او هغه اقتصاد چې د دوی ستاسو په مټو باندې جوړ دی هغه ړنګ کړي او خپل افغانستان ته او د خپل اولس لپاره خدمت وکړي او وده ورکړي. له هغې وروسته چې پاکستان په یاد هیواد کې میشتو میلیونونو افغان کډوالو ته څو اونۍ ضرب الاجل وټاکه، پاکستان په کور دننه او بهر له سختو نیوکو سره مخ شوی. بشر حقونو او کډوالو ځینو سازمانونو هم له پاکستان غوښتي چې په خپله پریکړه له سره غور وکړي او افغانان پرېږدي چې په خپله خوښه هیواد ته ستانه شي.